سلامونه د بي بي سي پښتو تلویزیون ته خلاغلاست زه سنا صفیم په دې پروګرام کې درته د تیر ونې مهمې پیښې وړاندې کوم هغه رپورټونه چې زموږ همکارانو د نړۍ له ګوټ ګوټ رالیږلي دي لومړی مزار ته ځو د کندز سلګونه کورنۍ د جګړو له لاسه نورو ولایتونو او سیمو ته کډه شوې دي څه باندې 200 مزار ته تللي او هلته د حاجیانو په یوه کمپ کې دی راځي دوی وایي د ځای نشتوالي خوراکي توکو او کمبلو له کمی سره مخامخ دي امیر بریال نور حال لري جګړو تیختې تاړ کړي نوملیکنه یې پیل شوې ده او وارلمخه یې پښته بلاکونو کشمیر 215 کورنیو ته رسیدلی دی له ماشومانو یې ښوونځي پاتې او په لوبو بوخت دي د افغانستان په شمال کې د جګړو له امله له قندوز ولایت نه مزار شریف ته سلګونه کورنۍ راکړل شوې دي د دې زیات شمیر د مزار شریف هوایي ډګر ته نږدې د حاجیانو په دې کمپ کې اوسېږي چې تقریبا په هره کوټه کې له یوې نه تر 5 کورنۍ یو ځای اوسېږي تر اوسه پورې د دولت له لوري ورسره مرستې نه دي شوې هر څه یې پریخي قوای سره خوندې کړای دی ډېر سخت جنگونه شروع شول او د شپې د څلور بجو نه جنگ شروع شو او دا ورځیم تعامل وکړه او سلام وا او وروتم چې ولې د ډېر دینه بمبار شول او خلک ډېر جوبل شو موږ هم دې ته مجبور شو چې د خپل ځای نه بېځای شو نو خپل کور ترکو د ځای د نشټوالي او کموالي لامل نر او خزی بیلی شوی دی ماشومان یې له میندو سره د ودانیو په لوړ پوړ کې دي دوی وایي قندوز کې پاکي اوبه او خوراکي توکي نشوای پیدا کولای جنگ ده جګړه روانه ده په هر چیز کور کې جنگ ده ځوانان ډیر مړه شوي ماجر شوي اوس مهال په دغه کمپ کې سلګونو کډوالو ته یو افغان سوداګر د غرمې او ماښام په خډوډي ورکوي دا کار مؤسسې د اوبو رسولو چاره پر غاړه اخیستې خو د مناسبې سرپناه او پوښاک د نشټوالي ستونزه د کډوالو له را روان بهیر سره مخ په ډیریدو ده امیر بریال بی بی سی مزار شریف مزار ته یو څه نږدې غور ته ځو دغه ته والی سیما جوین د کار پیل کړی دی دنده یې لکه د نورو سیمو په څیر له ننګونو ډکه ده خو ډېر په دې باور دي چې برای به یې نورو افغانو میرمنو ته هم د لارې مشل شي بی بی سی ورسره په غور کې یوه ورځ تېره کړې د غور په تاریخ کې د لومړنۍ والی هرکلی ته اوږده لیکه شي چې دلته هیلې هم زیاتې دي ولومړی باید د خپل دفتر ته سالم ورسیږي ورځ د شخړو د هوارولو د کمیسون په ناستي سره پیلوي هغه کمیسون چې له دولت مرور او د قومونو مشران جوړی تکشه نوي د غور په 800,000 وګړو کې ډیری بې وزله دي سیما خپل امیل او پلوره چې دا جماعت جوړ کړي او مخالفین خوشاله کړي د دولتي پیسو تر رسیدو ډیر وخت تیرې دی انا فداکاری بکن اگر نکری والی سی انا خودت هم گفت که ملای تندرو ملای سختگیر والله در همه رواز شرعی ایجاب ایفر همه چیزا ما سختگیر هستم خود جماعت جوړول یو سیمبولیک کار دی د دې سیند د دواړو غاړو کلی یوازې همدې پله وصل کړي دا پل هم د والد خوندیتوب په خاطر مخکې تړلی و سیما جوینده دلته د شجینه بندیانو لیدنې ته راغلی چې له هغو کسانو سره د زړه خواله وکړي چې ډیری یې د ناموسي لاملونو په نامه دلته شپې تیروي تا حالا خو به همچو چیزی سر نخوردیم که تروس خول دست چه سر نه مخشوه چه سر غروانه وکری که دشی دا زموگ ده از موین دوروی زموگ ده رئیسانو لپاره دولسوالانو لپاره او هم زما لپاره چه خلق ما وازمایی طول ده سولی په هیله دی ده سما جوینده هر کار تسترگینی ولسوی برای به یوازی خپل نه بلکه ده دیرو شزو لپاره لار پرانیزی لیلری پروتو سیمو بیا کابل ته تلی کوچیان لخپل دودیز جوان د ساټه کوي وای ستړي دی او هیله لري سرپناه عمومي او ماشومان خوندي تلاشي د ځای خلکو او کوچیانو ترمنځ په څرځاینو باندې په تیرو کلونو کې څو ځلې نښتې شوې دي له پر له پسې مزلونو او ستړي ژوند د پکو یو کوچی بي بي سي ته خپله کیسه کوي
نوم بی بی ده پنځوس کلنه وایم یا پنځوس کلنه دغه پشپېتو جاتي ورګاډي کړ په کاله کښې دېرش نفره به وي سایم مسیایم سهار چې جوړ شو خپل مونځونه خپل عبدسونه وکړو نور دا خپلې بسترې ټولې کړو بیا ویلۍ جارو کړو خپله خیمه جارو کړو چای تیار کړو بیا دا خپل ماشومان پر راټول کړو فهمند په کښېني بیا نو خپله یا مینڅۍ یا توشکي یا خپل کالی مالی دا ګنډو د غرمې دپاره بیا که کتغ متغ را وړي هغه باندې کړو سپینې کړو غرمې ته یې تیار کړو سبا یې چې ماشومان جګ شي او خپل چای وچې کړي زیاتي یا څوک کاغذونه را ټولوي څوک مال پیایي وزه یو که مېږه یو که وری داسې بیا مازدیګر خپل کاله ته راځي نارینه دې اړیکوي لاړ شي سبا یې نه لاړ شي مازدیګر خواران را شي لاسونه یې غونډ پولوي یا یې یا نه یې یا یې پیدا کړی یا یې پیدا کړی نه یې اوبه څاڅکی نشته یې وځي نه بل ځي نه را وړو او حیوانانو مکتب نشته کوچنی عمر خو خوشي عمر ده دا د خیمو عمر ده اوړی ژمنه خیمو کې یي چې را شو خټې وکړو بیا یو څلور پنځه میاشتې پکې تېرې کړو بیا بېرته ځو هلته بیا خیمې ودروو هلته بیا خټې وکړو بیا را نه پاتې دا ژوند م په لېږو بار کې تېر کړو زمونږ عمر خو لاړه تېر شو خو ژوند م نه ده تېر کړی دغه واړه خواران خو لږ ژوند ښه شي ښه سا خو وویني ښه غواړو ځمکه غواړو مینه غواړو ښه عمر غواړو کراري غواړو چې اوړی ژمی کرار پروت یې خپله مینه کې دغه غواړو امنیت غواړو چې پیدا شوي مونږ ښه عمر نه دی لیدلی نه م ښه سات لیدلی نه مینه لیدلې خپله تېره اونۍ مو په رپورټونو کې یو د سنوډن او څار په اړه وو د امریکا د استخباراتي ادارې پخواني کارکوونکي ایډورډ سنوډن وویل استخباراتي څار په بریتانیا کې هم عام دی دی خپله اوس روسیه کې اوسیږي بی بی سي ته یې تشریح کړه چې څنګه بریتانوي جاسوسان د خلکو ټلیفونونه څاري حتی هغه وخت هم چې ټلیفون مو مړ وي له دریو میاشتو هڅو وروسته وتوانېدو چې د ایډورډ سنوډن سره مرکه وکړو د یوه خوندي اپ له لارې راته وویل شول چې مسکو ته لاړ شو په هوټل کې ځای په ځای شو او د خونې شمېره ور ولېږو وروسته به ایډورډ سنوډن راشي او ور به وټکوي ده راته وویل ولې دا کار وکړ ومې لیدل چې زموږ خبرې هر وخت اورېدل کېدې حتی که د کوم بد کار نیت مو هم نه درلود پرته له دې چې پوه شو او یا خوښه مو وي د نوموړي یوه اندېښنه دا وه چې د بریتانیا برېښنایي څار ارګان چې سی جی هچ کیو نومېږي کولی شي زموږ په ځیرک ټلیفونونو کې خوندي معلومات وګوري ده د دې استخباراتي ارګان د پټې روزنې په هکله راته وویل چې د کارتون کرکټرونو سمورف په نامه یادیږي خیالي سمورف هغه وسیله ده چې ستاسو ټلیفون ګل او چالانولی شي پرته له دې چې تاسو خبر هم شئ دلته تلوسی سمورف هم شته د دې کار څه دی تلوسی سمورف د مایکروفون وسیله ده که ټلیفون مو په جیب کې وي مایکروفون یې روښانوي او ستاسې په چاپېریال کې چې څه تېرېږي هغه اوري سنوډاون د سی جی ایچ کیو په څار واضح کړ چې په پاکستان کې دننه یې برېښنایي اړیکې څارلې ښایي په دې نیت چې ترهګر وپېژني او وموندي دا کار یې د هغه جاین بکسونو په ننوتو یا هکولو وکړ چې امریکایي شرکت سیسکو جوړ کړي وو دوی د خدماتي شبکې شرکتونو سیستمونو ته ورننوځي او ټولې چارې په خپل لاس کې اخلي پرته له دې چې شرکت خبر هم شي هو پرته له دې چې شرکت پرې خبر شي د سیسکو شرکت هکونه د حکومت لخوا پټه منظور شوې وه سی جی ایچ کیو دا تور نه مني او نه یې ردوي خو وایي چې هر څه کوي هغه قانوني بڼه لري د امریکا او بریتانیا حکومتونه دواړه په دې باور دي چې ایډورډ سنوډن غداری کړی آیا ته خاین یې بلکل نه که زه خاین یم نو چا ته مې خیانت کړی د امریکا خلکو ته پر دې بحث کېدلی شي ما د امریکا حکومت ته خیانت وکړ چې خلک ترې وساتم له خوړو پرته ښایي تر یوه میاشت ژوندي پاتې شئ خو له اوبو پرته ښایي یو څو ورځې ولرئ د پاکو او څښاک اوبو نشتوالی د میلیونونو کسانو ژوند ګواښي اوس داسې ټکنالوژي چې د امریکا پوځ او ژغورونکو ډلو لپاره جوړه شوې وه خلکو سره د پاکو اوبو په موندلو کې مرسته کوي
بیل او بو ژوند نکیږي، خو په حقیقت کې ډیر خلک ناپاکي او بدسکی چې د کولرا په سیر د وژون کې ناروغي سبب ګرځي. د بیټریز په سیر خلک د دې ټبل ناروغي او په تاوان خپوهيږي، خو ډیر ځله بیا بل چاره نه لري. د واټر از پاسینګ او په دې سیمه له ډیرو برخو څخه تیریږي او وګدا لار وهي. په دې سیمو کې خلک وبد ځان لوخو او کالیو مینځلو لپاره کاروي. کلورین په اوبو کې بکتریا وجدي، خو دا مواد دلته په اسانه نه پیدا کیږي او بیا یې هم ګرانه ده، کیفیت یې هم ښه نه ده. دا آله چې اس ای 200 نومیږي د ناپاکو اوبو ستونزه هواروي. دا لوخی چې د موټر سایکل په بیټری چلیږي، که پکې ناپاکې اوبه او یوه قاشوغه مالګه واچول شي نو کلورین ترې جوړیږي. دا دومره ساده کار دی چې حتی د ښوونځي زده کوونکي هم په اسانه زده کولی شي. په کارتن یې د اوبو او مالګې کچه لیکل شوې ده، خو برېښنا ته اړتیا لري. کله چې د موټر سایکل بیټری برېښنا ورکړي نو کیمیاوي غبرګون اوبه او مالګه سره یو ځای کوي او په نتیجه کې ترې کلورین جوړیږي. په څو دقیقو کې د 200 لیتر اوبو لپاره کلورین جوړوي. د دغې آلې بیه 200 امریکایي ډالره ده. بیه یې ګرانه ده، خو د مرستو ټولنې له ځایي خلکو سره کار کوي تر څو پوهاوی ورکړي چې په څو میاشتو کې خپلې پیسې بیرته ګټلی شي. The whole health benefit that we probably would دا اله د داسې ګټو لپاره ده چې اټکل نه کیږي. دلته داسې خلک شته چې د لسو څخه اته پاک اوبو ته لاسرسی نه لري او اوسې د نسناسي په څیر ناروغیو پر وړاندې خوندیتوب پیدا کړی دی. زه باور یم چې دا ټولنې ته لویه سپما ور په برخه کوي. دا اله د څه د پاسه لسو هیوادونو په شمول په غانا، هند او هیتی کې جوړه شوې ده او ازمایښتي دوره یې پیل شوې ده. هیله دا ده چې په لرو پرتو سیمو کې به همدا آله د ناروغیو مخنیوی وکړي او پاکې اوبه به د بېوزلو خلکو د ژوند برخه وګرځوي. همدغلته افریقا کې په لیک ویکتوریا کې یوه ټاپو چې یو وخت بیخي لرې پرته یادېده، اوس د خرما ونو، کښتۍ جوړونکو او پکور او حتی د کب نیولو په امپراتورۍ یادېږي. بی بی سي یوګاندا ته لاړه چې په بوګالا کې له میشتو خلکو سره وګوري. په ځنګلو کې پټ او د سمندر غاړې ترې چارپیر، په یوګاندا کې د وکټوریا جهیل ته څیرمه د بوګالا ټاپو تر ټولو لوی دی. یو وخت دا ټاپو د لریوالي نښه وه. خو نن د بوګالا بې شمېره ونې او پریمانه اوبه خلک ځان خواته وربولي. د ځنګله په هر څنګه کې ژوند موجود دی او هر ونه د پیسو موندنې سرچینه ده. دا کښتۍ چې موږ یې جوړوو د خلکو خوځیدنه، د خوړو او څارویو انتقال او کب نیونه پکې کیږي. د دې ټاپو ځینې لرګي کاروو او نور بیا له کانګو راوړو. هغه ونې چې موږ یې کاروو په کمیدو دي. د ځنګله ډېره برخه د خرما ونو لپاره خالي شوې. د خرما غوړو ته نږدې په ټوله نړۍ کې اړتیا ده. څوک چې کری پیسې ګټي، خو تاوان هم لري. د خرما ونو کتارونه په هغه ځای کې ولاړ دي چې پخوا خپل سری ځنګلونه وو. یوازې راضي نه ده بدله شوې، د خلکو ژوند هم ورسره بدلیږي. مثلا نن سبا د موټرو شمیر ډېر شوی. د نوي سړکونو له لارې د ټاپو لیدو ته د موټرو د لودل اړین دي. هغه خلک چې بوګالا خپل کور ګڼي شمیر یې په ډېرېدو دی. ټاپو د امکاناتو زیرمه ده، خو سرچینې به یې تر قیامته نه وي. د اوس لپاره بوګالا ژمنې او هیلې وړاندې کوي. نو د اونۍ د ځانګړو او مهمو پیښو ګڼه مو هم دومره وه. تاسو کولی شئ زموږ دا او نورې خپرونې د 24 ساعتونو لپاره زموږ پر ویب پاڼه وګورئ. بی بی سي پښتو ټکی کام یې پته ده. که د ژورنالیزم مینوال یاست یا کارکوونکی یاست نو زموږ پاڼې ته تلی شئ. ستاسو لپاره یوه پاڼه لرو چې د ژورنالیزم پوهنځی نومیږي، نو ورشئ خپل د خوښې مطالب پکې ومومئ. نو خپرونه مو هم دومره وه. بلاغه مو سبا ده چې د ماښام پر 5 بجو خپرېږي. ښه وخت، ښه شپه.